أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. دا نن چکم آیاتنا دا درس دا پارا مقرر دی دیکھ خدیر اہم اہم مضامین دی تو پارے کے یو اہم موضوع چی پارے بانی نن بحث بکو آغا عادل تپدے حاشیہ بانی استاسو پدے کتاب کی لکلی دا چی آغا دی دا اسلام بین الاقوامی قوانین و اصول اور دا اسلام دا قوانین و اغا بنیادنا و سورس دا دو موضوعات اولنے موضوع چی دا اسلام بین الاقوامی قوانین سدی ظاہر خبر دا چی ٹول قوانین خو قدیز ہے کہ نشی بیانے دے خو صرف یو تصور بستا ذہن کراشی چی اسلام دا دے پبارک سہ ہدایات او سا قواعد او ضوابط بنیادی طور بانے دا دا ورلڈ ویو او دا دے عالمی منظر او دا دا بین الاقوامی او دا دا بین المللی یا دا دا انٹرنیشنل لفظ چکم مفہوم دے دا تصور دنیا تا اسلام ورکڑے دے اور اسلام دا تصور دمر وسیع کرے دے چہ دمر وسیع تصور تلا دے انسان دا موجودہ علم نہ دے رسیدلے اسلام چکم تصور ورکی اغڑیر زیاد وسیع تصور دے دا دے کائنات چکم دا وسعت تصور ورکی دا دے وسعت دے تصور تلا دا موجودہ زمانے سیکولر علم نہ دے رسیدلے تاسو کدا اکبر الہ آبادی کتلے نو اکبر الہ آبادی رحمہ اللہ دیر خوش شاعر دے حقیقت دار ہے جزمون پدے بر صغیر کی دیر خوش شاعران دا اردو دا فارسی تیر شوی دی زمون پا پختو کم دیر خوش شاعران تیر شوی دی نو اکبر الہ آبادی رحمہ اللہ یو سادہ من دے خبر کردی دا وی چرت پلار روانم دے یو کالج دے یو لک نمی تپوسو کو چی عرش پی جنے وی آخر آتوی چی یر ما خو جغرافیہ ویلے دا خو عرش خو پکی نشتا نو آگا بیا یو شیر ویلے دا وی کیوں کر خدا کے عرش کے قائل ہوئیں عزیز جغرافیہ میں عرش کا نقشہ نہیں ملا وی دے چی دا کمشیز نقشہ پا جغرافیہ کی وہ نمومی نوڑی دا غشی نئی قائل نو ظاہر خبر دا جدا اسمان نقشہ پا جغرافیہ کی نشتا دا عرش پا کی نشتا دا کرسی پا کی نشتا دا صدرت المنتحہ پا کی نشتا دا جنت پا کی نشتا دا جہنم پا کی نشتا نو دا غریب خود لکیر فقیر دے لکیر فقیر دا خبر دا زب د خپل زے پر زے دے او ډیر لوی سړی خبر اتا سو تو کم مولانا مناظر احسن گیلانی رحمہ اللہ چې
دلتا پا بر شغیر کم دا دار العلوم نا فارغ عالم و او بیا دا کیمبرج یونیورسٹی نا هم اغا ڈگری کرده و او راغلی و نو اغا بوی چی دا جدید علم چی ده دتا با اغا گونگا علم وی وی دا دا گونگیان علم ده زکر چی اغا خود دا قدیم علوم نم واقف و دا جدید علوم نم واقف اغا بوی دا پا سڑی کی اجتحاد نا پیدا کل پا سڑی کی بصیرت نا پیدا کل دا سرینا دا لکیر فقیر جوڑی او دمرا دا لکیر فقیر دا جوڑی جتا سو بحیران شئی چی لگونے یو سوٹ کی ورطا چرت معلومی او بیا ورطا زان دا سخکاری لکتا با ویجا دا چرت کی صدیر علامہ دا زمانے آچے دا چانے اس دکڑی او دا چا کتابونے چی ویلی آگا کی دونا برتری احساس نہیں لکتا پا دکی چی سم رئی لکا بل رزتا استما دا سلف کنفیڈنس خبر اکڑی ہو نو بہر حال دار دی جدید علوم مان ابو برطانیہ کے جوان تپوس کو ویچ دا قرآن جو ویچ اسمانون دین و اسمانون کم دی سینس خدا سے پورے معلوم نہ کر نما و توی چ سینس لا پکار دے دا پوز پس م کرا کہ کی کنا چ اللہ تعالی ور توی نم دی جو اسمانون اشتو دے بگلا اول معلوم نہ کر نو دے مطلب نہ لائق دے کنا بل سو شعر نو دے ادم نہ کٹے کٹے دا وی ولے کئی پکار دا جے خدا سے پورے خدا اول خو معلوم کرے ویکن اسلام دے ورلڈ ویو دے عالمی منظر چکم تصور ورکی وسعت چکم تصور ورکی یعنی تاسو حیران بشی اسلام چ دے ادیانو د مختلف ادیانو چکم ویو کم منظر او کم تصور ورکی دا پا نور دنیا کے چا سر نشتا استما ابل اور دم ایک دغه خبر مورس بوکای خبر کړیو تاسو دے غیر دے یو سیکولر سکالر نتا سو تپوسو کہ جگر اسلام متعلق سے علم لری او مسلمانان و اہل علم کے سمر خلق دی چاگی دا دی ادیان متعلق سمر علم لری دا قرآن دا طول ادیان با گورا قرآن تا تا دا سی ادیانم بیان کردی جو اس لا خلق پائے کے اختلاف کی جو دا سوک دی لکہ مثلا قرآن یہود یادی خو خلق پیجنی نصارا یادی خو خلق پیجنی مشرکان یادی خلق پیجنی مجوس یادی خو خلق پیجنی تو قرآن سابعین ہم یاد ہے دا سابعین سوک دی پا دے کہ دار چاہ زان لے اور نظر دے زمان پا خپلا پا دے کہ اور نظر دے اور دور تفسیر کے پدے بانے تقریباً دو درے گھنٹے بحث ما کرے کہ تا سو بیا آگا گو رہے نو آگا بیا ملاوی گی تو تاو گو رہے سابعین سوک دی اور دا پا دے موجود زمانہ کے سابع دا میں دے دا پارا تا خبر ہو کرا چا قرآن پا دے ادیان و بانے تا یہ وسیع تصور در کئی چا ادیان کم کم دی مذاہب کم کم دی دنیا دا چھے دا خطو دا زمکی دا خطو کم تصور قرآن ورکی او بیا مسلمانان چھے کم تصور دا دے زمکی دا خطو ورکڑے دے دا چھے قرآن وی وفی الارد قطع متجاوراتن زمکی دی سمندرون دی مختلف ٹکڑی دی شمال طرف تصدی جنوب دری طرفون چھے قرآن دی صورت کحف کتا سوئے کن ذوالقرنین مشرق طرف تا سفرو کو مغرب طرف تا سفرو کو بیا آغا صد دی ذوالقرنین طرف تا حتی اذا بلغ بین الصدین شمال طرف تا یو سفر وکو نا قرآن پا مختلف اندازونو کی ستا پا دی وی و ستا پا دی نظر کی و سات را پیدا کی او خلق بیا الٹا دا نونگ نا مسلمانان پا دی ماو کی دا خبر ہے چی جنا دل تا تنگ نظری دا او بیا الٹا غی غلا کی دا مسلمانانو نا چکم لوی لوی خبر ہے دا وسعت سا خبر ہے اغیر مسلمانانو نا پتکڑی لیکن دا خبر ازا پا کلام انداز کی کوم دا یواز دل تزم کوم دا ما پا یورپ کیم کڑی پار دے کی کوم دا سرسی پتا پنا خبر دا جماعت پا گھٹ کے سڑے کی ترنن اورز پوری زمان دا بچی پا دماغو کی دا ما پا سکول کی پا کالج کی داور چولے کی گی چی امریکا چاہتا نو معلوم پا کولمبس دریافت کلا او کولمبس نباد دنیا تا پتا ہو لگی دا جدا نوی دنیا دا او دا سا شہر او دا بالکل دا سا دروغ دی جدا دے پشان بین الاقوامی دروغ اڈو بل سکیدے نش دا چرلت دروغ دی کولمبس امریکہ در یافت کرے دودنا دا کولمبس نمخ کے مسلمانان حل تطلی و غیر دا جماعتو نا جھول کرو دا دنیا لگیا دا او دا دروغ مسلمانان تا بدماغو کے ورچے حالان کے دا پا 1923 کے پا ہندوستان کے پا مختلف رسائلوں کے پا دے مانے دے لوے مزامین را گلو اور تقریباً ہر پویا خلق چیزے نو اگر پا دے بانے اگر چچا متعلیہ کہ اولا سوک دا دنیا دا حالات انہا چاہ زان خبر ہو اگر دین خبر شوئے رہے جدا خبر دروغ دا چی خلق ہوئی چی کولمبس امریکہ دریافت کردے کولمبس
اگر چې مسلمانانو شاگرد اگر چې هغه سره چې کم پس ور سره هغه مسلمانانو جوړ کړ او تاسو به حیران شئ زما تاسو ته لطیفه ویم په برټش میوزیم کې په لندن کې هغه کم پس پروت دی ما په خپل لیدلی دی چې هغه اولنی کم پس چې کوم چې هغې باندې معلومیږي دا سمتونه نو هغې باندې عربي ژبه لیکلې ده نو یو چا د چانه تپوس کړی دی چې یاره دا چې تاسو وایئ چې دا د مسلمانانو ایجاد نه دی دا کم پس د مسلمانانو ایجاد نه دی نو په دې د عربي څنګه لیکلې ده نو یو سړی چې په هغې کې حیا هم نه وي نو هغه دپاره خو اضافاتک الحیا ففعل ما شئت چې بچا کې حیا نه وي خو چې سی وي هغه وایي نه وایي دا خو جوړ کړی مونږ خو دا مونږ نه د عربو پټ کړی دی نو بیا پې په خپله عربي لیکلې ده خبره ده سړی کوي نو تاسو ته به دا دلیل اپیل کوي ووایه نو بہرحال دا واسگوڈیگاما ہندوستان تو سنگ اور رسید دا زمان پا دماغو کی ورچا ولی دا یعنی دی دا سی دا مسلمانان پر دماغو کی دا خبر ورچا ہی چی ترو ہے چی دا دنیا بلکل چر تا پا تیارک پرتاو ہے دا یورپیان را پاسی دا چی دی دنیا تا چل ورو خود حالانکہ دا یورپیان دا ندری سو دری نیم سو کالا مخیت بوری زنگلیانو بلکل زنگلیانو دا دی چی ور تکم د خپل دور چې کوم دی ورته ډارک ایج وایي هغه زما ستاسو نهري او ګولډن ایج دی په هغې کې به دنیا کې علوم و دلته مونږ سره او دا د دنیا د حال نه خبر نه و او د هغې باوجود او چې کله بیا په دې پوه شي چې دا نوم خو نه بدلېږي نو بیا د هغې نوم د بدلولو لپاره داسې انداز اختیار کړي چې هغه نوم داسې الټه پلټه کړي چې د خلکو په دماغو کې دا ور واچوي لکه ته به وایې چې دا چېرته یو انګریز نوم دی دا چېرته یو یورپي نوم دی لکه مثلا تاسو ته پته ده محمد بن موسی الخارزمی محمد بن موسی الخارزمی در ریاضه ماهر ده زبردست ریاضی دان اغه اغل نن کې هو د الگوریتم اوس الگوریتم ته یو مسلمان بچی ته وای نه غو دا نه وای چې الگوریتم چرته مسلمان ده یا عرب ده یا چرته د کم ځای ده دا خو عرب نه ولې خو د خارزمو عجمو هو خو مسلمان نو هغه په ځای ده چې محمد بن موسی الخارزم ای ویروس یو مسلمان بچی ته وای ای ویروس ډیر لوی فلاسفر تیر شوی دی اوس هم د ای ویروس تصویر په سپین کې لګېدلی دی په سپین کې چې دا کوم ملډرډ کوم خار دی دې کې د شمال له طرف نه یو دریاب راغلی دی هغې ته وایي واد الکبیر دا واد الکبیر د دې خار په دې منځ کې بهیدلی دی او دا خار یې په دوه حصو نیم کړی دی دلته بالکل چې کوم دې باندې کوم پل دی چې دا دواړه حصې ملاوئ په دې پل باندې په یو غټ بورډ باندې د یو سړي تصویر دی چې هغه پټکې والی دی ښایستګیرې ده پرلتې غځولی دی او یو کتاب ورسره په غې کې دی او لاندې ورته لیکلي دي ای ویروس یو عام مسلمان بچی چې لاړ شي هغه به وایي ای ویروس به دا به څوک سپینی به څوک کې څوک انګریز به وي نو حالانکه دا ای ویروس دا حقیقت کې دا ابن رشد دی ابن رشد دا ته وایي ابن رشد حفید دا هغه ابن رشد دی چې دا البداية المجتهد و نهاية المقتصد چې دا کوم د فقه بنیادی زبردست کتاب دی چې په هغې کې د څلورو واړو فقه هغه اصول او قواعد او ضوابط او اختلافات بیان شوي دي دا د هغې مصنف دی یو لوی فقیه یو لوی مفسر یو لوی محدث او یو ډېر لوی فلاسفر چې سپین د هغه نه بعد دومره لوی فلاسفر پیدا نه کړ خو د هغه نوم یې دلته لیکلی دی ای ویروس نو دلته ما مخکې ورو دی په یو ځای کې وکتل په لار روان وم نو یو سکول باندې مې ولیکل چې ای ویروس پبلک سکول او ای ویروس کالج نو ما ویل چې دا اوس یو بچی ته چې ای ویروس نو ابن رشد ولیکل چې پته بچی ته ولیکل چې ابن رشد دا مسلمان دی نو دا به هر حال دا دوه درې خبرې مې هسې به طور تمهید د دې دپاره وکړې چې دا تصور چې د خپل حدود نه لږ غونې بار ته وځه دې دنیا کې ډېر لوی وسعت دی او دا قرآن بار بار وایي سیرو فی الارض سیرو فی الارض وګرځئ به دې دنیا کې خدای دا دنیا وینه دا دنیا وګوره دې کې معلوماتو کې د قسم قسم خلک اوسېدلي دي هغې باندې بیا د هغې عقیده څه وه د هغې افکار څه وو د هغې د عقیدې بیا نتیجه څه شوه انجام یې څه شو د نیکانو صالحانو چې د پیغمبرانو تعلیمات یې منلي وو د هغې څه انجام شو او د هغې خلکو چې د پیغمبرانو د تعلیماتو نه انکار کړی او د هغې څه انجام شو قل سیرو فی الارض فانظرو وګورئ نو بهرحال دا خو مې تمهید بیان کړ ورنه دا ځان له مستقله موضوع ده دې وخت کې خو زموږ موضوع صرف دا وه چې د اسلام بین الاقوامي اصول څه دي دې کې چې کوم داسې بنیادي هغه کلي اصول دي کلي قواعد دي
نظر اغی طرف تا اشارہ کوم شپگت خبری بکوم دا اغی پزیمن. اولنے خبرہ اغا دا دا چی مخکن چکم درسون تاوری دلی دی نو دا اغی پا نتیجہ کے بتا پا دی خبرہ پاسانا پوئے گی. اغا دا دا چی دا طول از مکر اللہ دا کائنات دا اللہ او دا ازمکم دا اللہ دا اللہ تعالیٰ دا دے خالقم دے دا دے مالکم دے او دا دے حاکمم دے. انسان اللہ رب العالمین اول دل چے پیدا کر نو دا دے دا پارے پیدا کر چے وے انی جائلن فی الارض خلیفہ زبر ازمکہ کی خلیفہ پیدا کو. لہذا دا ازمکہ او دا دے ازمکہ فطرت او دا انسان او دا دے انسان فطرت اگر اللہ رب العالمین دا احکام سر بالکل مطابق دے. فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیہا دا قرآن او دا سنت چکم تعلیمات ورکی دا دا قرآن او دا سنت دا تعلیمات دا دا دزمکی دا فطرت سرم برابر دی او دا دا انسان دا فطرت سرم برابر دی او دا قرآن او دا سنت دا تعلیمات بمقابلہ کی چکم نور تعلیمات دی اگر دزمکی دا فطرت سرم منافی دی او دا دیم زد دی دا دی اپوزٹ دی دی سر سمون نخوری او دا انسان دا فطرت سرم سمون نخوری دا انسان دا جوان او دا دا مزاج سرم سمون نخوری. زکر شیطان نا انسان اگا مزاج بدل والغوار اولنے خبر خدا چی مالک اللہ دی دینا پس اللہ رب العالمین پدی کائناتو کسن چی تاستا ماغا بلو رزیوی پدیز مکہ کی اللہ تعالیٰ دیر مدہ و دیر پیڑے انسان پدا سے حالت کی پدیز مکہ اسے دلے دے چاہتا اللہ تعالیٰ دے توحید قائلو دلی دا معنی نا دے چی گناہ نکی دا گناہ خدا آدم علیہ السلام اگر یو بچیم کڑے ہو چی بل خپل روری وجلے حسدیم کڑے تاستماوی دے اسلام دے غلبی معنی دا نا دے چی گناہ بقت عد نکی اونا دے کفر دے غلبی معنی دا دے چی اسلام بلکل دے دنیا ناپید بشی دا اسلام دا غلبی معنی دا دا چی پاگی که با نیکے که اول آسان دا نیکو دروازی با کلا بی او دا کفر دا غلبی معنی دا دا چی دا نیکو دروازی با بندی گناہونا که اول با آسانی او نیکے که اول با گرانی دا اللہ و دا اللہ دا بندگان حقوق ادائیگی با گرانی او نا ادائیگی او ظلم او بغاوت با آسان بیا دا سی وشوا چی دا انسانانو کسی انسانان دا سیو چا غید خپل حق نا زیادت آغستل شروع کو پا دیم منباس کرے او مخت غید خپل حق نا پا زیادتی بانے آمادہ خید چیزا ما تکم حق ملاوی کی پکار دا جدین ما تا زیادت ملاو شون آغا بغاوت کو دا دی بغاوت بیا مراتب ہو عسیان او نافرمانی او فسق او فجورم بغاوت دام دا دی خلافتی او زد دی دام دا خلافت سر منافی کار دی خود جسو بوری انسان دا اللہ تعالیٰ توحید منی خب بعض خبرو کی نافرمانے کی نو اگت باغی نوے لے کی گی اگت عاشوی لے کی گی گنانگار ورطوے لے کی گی اگت نافرمانوے لے کی گی اگت فاسق وے لے کی گی اگت فاجر وے لے کی گی پا بعض حالات کی ورطا منافق وے لے کی گی بیا چی دا دی جانے لے خبر ور اخواشی نو بیا خبر کفر ترسی بیا شرک ترسی بیا چی دا شرک نم پسی لگا ور اخواشی ناغی تا بیا تغیان ترسی او بیا داغن انسان نا تواغود جوڑی گی او باغی تی نا جوڑی گی دا آغا مراتب عملا دا سی اوشوا چی دا انسانانو دا دے ظلم او دا دے بغاوت دا وجنا سخلق دا سی شو چی آغی دا اللہ تعالیٰ پا نافرمانے تا ملاو ترل چی نافرمانے تا ملاو ترل نو بیا دا آغی خلقو چی چا دا اللہ تعالیٰ نافرمانے تا ملاو ترل و دا غوی او دا آغی خلقو چا دا اللہ تعالیٰ بندگی تملا ترلیو دا دی دوال با منز کی او کشمکش روان شو او دا دی کشمکش کی دا حق خبر دا معلوم اول دا پار اللہ تعالیٰ دا انبیاء و سلسلہ شورو کر سن چی قرآن وی چی کان الناس امتا واحدتا فبعث اللہ النبیین مبشرین و منذرین او بیا وما کان الناس الا امتا واحدتا فاختلفو خلق اختلافو کو او لتبین لهم الذی اختلفوا فیه پیغمبران دلی دا پار راغلی دی چی خلقو تا آغا مسئلے بیان کی چی خلق پکے اختلاف کی دی عام خلقو معنی چکل دا سی دا اتفاق او دا اتحاد حیزہ پی لگی دلی کنا اتفاق او اتحاد برے خشے رے خدا دا حیزہ تکے ما قصدن بھی پس انو خلقو دا اتفاق او دا اتحاد حیزہ لگی دلی او ایچی ایرہ جی اتفاق پکار دے انو پارس پہ گناہ دی خوچ اتفاقی حاج دے عربو کم دا سے قوم پرست خلق شتا
او داس قوم پرس خلق دی پیجے زمان دا خپل قوم پرس با پی سڑے معاف او آقا قوم پرس با دی خپل قوم پرس تو سڑے لگے کی پدی وجہ نیزی زدہ پختو حمایت کو ما بیزایا خو ما جدہ عرب کم قوم پرس دی دلی دی او دائی کمی خبر میں اولی دلی دی در مصر یو شاعر دے اگا وی سلام على کفر یوحد بیننا و اہلا و سہلا بعدہ بی جہنمی وی آقا کفر تا میدی سلامی چی عرب رایو زیکی او داغینا بعد جہنم جہنم لم غالے ورکوم او جہنم تمزم نو دا کفر خدا وی جز جہنم تزم او زمان خدا وی جز بپختو لد جنت سر زب جنت لد پختو سر زم بارحال زمان قوم پرس ارس جد ایخو آقا جہنم تطلل غالی او جنت تطلل غالی او داغا قوم پرس جد ایخو دمر زلیل لے چا آقا وی جو اہلا و سہلا بعدہو بی جہنمی جہنم لغالا ورکوم دا انتہائی خطرناک خلق دے دگا نو دگا قوم پرست خلق چدی اگی اگا تصور دلتا زمان پر وطن کم بلکہ دے قوم پرستے خو یو زبردستا دے نیشنلزم خو یو زبردستا فلسفہ دا قوم پرستے و فلسفہ و باقی دا پر اسکولون و یونیورسٹو پر کالا جنو کی لولا ولی کی نیشنلزم یو نظریہ دا او دا غی پر نظریہ پر حق کی خلق دا خبر کی چی یہ بس ہر سو شاید چی خو اتفاق پر کار دے نو کہ ہر سے چین اتفاق پکار دے نبیا کو ہر پیغمبر چ قوم تراغلے دے نہ قوم پہ مدغ اعتراض کرے دے دا قوم کو خلق یو کو استاد وجن خبر خلق کو اختلاف را پیدا ش دار تو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے پیغمبر دا دعوی نہ مخ کہ مکی خلق یو کہ نو دغ مکہ معظم حضرت بلال پہ کہ چاپ کو شو کہ نو رکھ کلے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ پہ کہ چاپ چڑو نو والی حضرت عمار اور حضرت یاسر او داخلك پہ کہ چاپ کو شو کہ رکھ کلے نو فجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ایمان دعوت پیش کو نو بس پلار دا زوی نا مخالف او زوی دا پلار نا مخالف او ضرور او ضرور پمن کے اختلاف را گئے دا خور او ضرور پمن کے اختلاف را گئے دا خزے او دا خاون پمن کے اختلاف را گئے نو تو اس دارا تو ہوا جو تو نبی علیہ السلام دے دعوت مبارک استار ایمان سدی تو سوے جے مکہ ما زنے خلق یو ورونو نہ مدینے منورے خلق می ورونو اگر چہ اختلاف او جنگونه جے بخپل من کی کول اگر دا مفادات او دا پارا کول فعبداللہ ابن ابی خود سعد ابن معاذ رور حاجی دا سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ دا عبداللہ ابن ابی پمن کے خود دشمنی نو دا خود یوی قبیلے خلق نہ بیا ولی رستو بیا دشمنی رالا دا مکی دا خلقم دا یوبل سر دشمنان پر یہ بدر کے شو کو تا چے بیگا دا بدر خبر آوا ورے دا پر یہ بدر پر غزا کے چا دا چا سٹ وو زوی دا پلار خپر ہوئی او پلار دا زوی کپر ہوئی ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ پہ یو سڑی گزار کئی نہ پلارے والا مخدر رہے پلارے کافر دے نہ بد دیتے تورے اچتک نہ بیا چی بل سڑی گزار گئی نہ پیارا گزے نہ پلار میں خدر آئشی نہ چی بدرم سڑی بیا گزار گئی نہ بیا پلار میں خدر آئشی نہ پلار خدا خیال ہے جدہ بما گزار نہ کہیں کہنا نہ دبے چی بابا بس دے دا دو در لحاظ سے میرے او خدا کافی دے او چی دا دو خیال نہ ہو چی دا تورے والا اخلاص کرنا دا کپرے والا پا من دو کرنا دا دے وجہ نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقب ورکو امین هذه الامه دا دے ٹول امت دا ٹول نلوے امانت دار انسان دے دا دے پسڑا کی جدا ایمان کم امانت دا دے حق دا کھڑے دا کم قوم پرستے خبری کہتا بارحال دا نیشنلزم دا زن لے و موضوع دا پدے بن مزان دا تفصیلی خبر جرتا بیا کے موقع و بیا بکو خدا خمی دلتا اشارہ ہو نو دا جگڑا پیدا شو دا دو ڈلی جدا جدا شوی پیغمبران دا دے دا پار رال چی پدے اختلافی معاملاتو کی دا حق خبر ہو کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کار دا دے لتبین لهم الذی یختلفون فیہ چکم خلق پائے کہ پکم مسئلہ کے اختلاف کی پائے کہ مطلب چکم اتفاقی مسئلہ دا اگے بیان تا خواجت رشتہ بیان تا دا اگے خبر ضرورت دے چکم اختلافی دے چپرے کہ دا ٹھیک دا او قدا ٹھیک دا خلق من تو یرا جی تاسو بس مثبت خبر کہ وے او دا اختلافی خبر دے مچڑے دینا مسئلے پیدا کی مات درس مات نصیحتوں نہ کہیں منگتا ہوں نصیحتوں نہ مگو آتا ہوں نصیحت آنا رہے جی بس قرآن کافی نصیحت تے قرآن نے علاوہ سے بل نظریہ منگتا پیش کیا بل نظریہ بل سبق ماتا ہوئے نہ بل سبق خوبا مانے زیئے گی تو چاہتا دا کم جانا خبر ہے تو دا کم ستا سوز سری ستا علم ذرائع سری دا کم جانا خبر ہے قرآن خوچے ہر پیغمبر تذکرہ کی نپائے کہ اختلاف رہا ہے موسیٰ علیہ السلام چراغ ہے اختلاف رہا نگے دا رجل مومن جدو فرعون بدربار کے پاس ہے دا اتفاق ہو کہ اختلاف ہو
نو دا چې شعیب علیہ السلام قوم ګورا، د نوح علیہ السلام قوم ګورا، د صالح علیہ السلام قوم ګورا، د هود علیہ السلام قوم ګورا، د ابراهیم علیہ السلام قوم ګورا، د پلار سره اختلاف راغی. د پلار او د زوی په منځ کې، او پلار زوی ته وی زوزا واهجرنی ملیا، زر ما د وطن نه ورکیږه. هغه سلام علیک، ته چې سوی هغه وایا بس ټیک ده. څنګه دا خبره دماغ نه وباسه؟ اتفاق په بجای، اتفاق بجائے خود کے بن کے خشی نہ بیا خدا کوان میں اتفاق شنا، بیا خدا کوان خ خلق دے زگہ اتفاق ہے، بیا خدا غلم خ خلق دے زگہ اتفاق ہے، بیا خدا نیٹو علم خ خلق دے زگہ جے اتفاق را غلی دلتا مسلمانان وجنی و جماعتوں نے ٹول روان کر لو، پ جماعتوں نے بمباری کی او پ پغمم کی او پ خادم کی او پ پارچا بمباری کی زگہ دے نیٹو والا اتفاق نہ بس بیا خدا اتفاق خشی دے بدا خو بیا خلق او بیا زبرگان دی لاس لاس نیوتے ہو کا لاسون اخکول کا بس اتفاق خش نا اتفاق خود پا خ خبر اتفاق خش ہے او پا غلط خبر ہے کہ بیا اختلاف پکار دے دا غلط خبر مخالفت پکار دے نو بیا دا دے دا پر دا اصول دا ہو چھے کلا سخ خلق دا سرا پیدا سی چھے آگی دا خلافت اگا خبر اومن دا او آگی اگا خبر برقرار ساتلا اور سے خلق دا سے پیدا سی چاہ گئی خلافت دے خبر نہ بغاوت کو نہ انسانان دوڑا لیشو جی دوڑا لیشو نہ پدے کہ بیا اللہ تعالیٰ پیغمبران را لے گل نہ چاہ دے پیغمبران خبر من لو چاہ نہ من لو نہ دے دو اڑلو کہ بیا دوری پیدا کی دا پدے کہ بیا لریوال را پیدا کی دا نہ پکار خدا جی یو طرف تے کفر ڈلے وے بل طرف تے اسلام ڈلے وے خو بیا رشتہ دا سے کہ دا جی بیا مسلمانان کے پخپل میں کم دا سے اختلافات را پیدا کی دا او پاگا کفر کیم دا مفادات دا وجن اختلافات را پیدا کی دا لہذا دا کفرم بیشمیر اڈلی جوڑی شوی او پا مسلمانانو کیم دا یو بالخلاف بیشمیر اڈلی جوڑی شوی خود مسلمانانو جو کیم اڈلی دی اگا بار حال پا مسلمانانو کشمار دی ارس اڈلی جو دی پا دی زمانہ کی دا سمر اڈلی دا مسلمانانو دی دا پا مسلمانانو کشمار دی مسلمانان ابار تنی دی سوک چسو پوری دا مسلمانے وصول منی اللہ منی رسول منی قرآن منی پیغمبر علیہ السلام منی نہ کبیا پنور مسلو کے اختلافات ہی نہ کبیا طویل ہے جدا خبر غلط ہو دا ٹھیک دا خدا نشے ویلے جدا دے اسلام نہ بعد اولنا خبر بنیادی دادا جدا اسلام بین الاقوامی اصول کے اولنا بنیاد داد چ حق داد پکار دادا جدا ازمک دا اللہ دا دا انسانان اللہ پیدا کر دی پا دیز مکبان اولنے نظام چے کم تجربہ شوئے دے پا پیڑو پیڑو اغا اسلامو پیغمبران دا دید پارا را غلی دی چا اغی خلکو تم دغ خبر یاد کی چے کم اولنے خبر ہوا دا نور خبری زنگون دی نو دا اسلام بین الاقوامی اصول داری جے پا دیز مکہ کے یو خطہ دا سے ندہ پکار چے پائے کہ دا اللہ رب العالمین نے علاوہ دا بلچہ حاکمیتی دا دا اولنے نکتے خلاصہ شو دا ندہ پکار لیکن عملاً دا سے دا تب یہ چھنے دا پکار نبیہ مسلمانان دا خلق سر معاہدے ولی کئی بیا خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم داری دا کفر والاو سر معاہدے کردی دی حدیبیہ کی نبی علیہ السلام معاہدہ کردی دا نو نبی علیہ السلام خو لکا چھ دا اومن اللہ چھ آو پر یہ مکہ بان استاس و اختیارات دی نو دا دا دے خبری یہ زمنی خبر دا پکی اگر سمپلیمنٹری گندے دفع دا دا پکی اگر زمنی دفع دا اگر زمنی دفع دا دا چھ سم معروضی حقائق دا سیدی چھ اگر منل پکار او اگا قرآن اور سنت منی اگا معروضی حقائق داری چی یو قانون دے ضابطہ دا حق دے او یو معروضی حقائق دی مثلا دا مثال بطور بانے دا گلے دا دا ملکیت دے زما دا دا قانونم دے دا ضابطہ دا دا مالکم دے زید پا نسبت بانے او زید را گئے او زما دا لاس نے دا گلے پزور ویستا وی تختولا مچی وی تختولا عملا اس دا دا آغا سڑی دا کسی دیر رہا مجھے دا زمان دا خسلے خود تلے لے تختے دل قرآن دا دے و جن داوی چی دا مہاجرین چی راغلی دی مکہ مزمین مدینہ منوری تا الَّذِينَ اُخْرِجُوا مِن دِیَارِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ لِلْفُقَرَاءِ الَّذِينَ اُخْرِجُوا مِن دِیَارِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ دا چکم غنیمتو نرال دا بچا تا ملاوی گی دا با اگر فقیرانو تا ملاوی گی چاگی مالونو نا دخپلو کلو نا ویشتے شوی دی اس دے آیت تا سوچ کرو فقہا دا دینے یو استنباط کئی اگر استنباط سو دے اگر دا دے چھ دا مہاجر چھ دا مکی معظمی باشندہو دیم قریشیو دا دالتا کورو دا دالتا جیدادو دا دالتا زمکوا دا دالتا مالو دا دالتا کاروبارو
اگر کاروبار ہو اگر زمکہ ہو اگر جائیداد ہو اگر مال تپاتش ہو لگا مثلا حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جرا وتو نو کافران و تلارونی ولا ورتوی چرتا دے وی مدینی منوری تو زم وی مو خود نپری دو اگر ورتوی تاسو تپتا دا وی ما سر یو تور دا او دما پا دے جولے کے چی سمر غش دی یورا سر لیند دا نو چی سونا کسانی وی تاسو تپتا دا زمان غش خطا نزی نا اول خو پدی غشی بانے جسونا فترت کے ماں پا زما پا دی جولے کے پنزوس غشی دی نو پنزوس کسان خو بدن را پر عباسم لیکن زما غشی خطا زینا بیا دا غینا بعد ما سر دا تور دا او زما دا توری چلم تاسو تا معلوم دی جسو تور سنگا چلم وی نا نا مونگ دا سر جنگ نکو خو مونگ دا وایو جتا دا بل زین را غلے وی او تا پا دی مکم آزما کی مال گٹلے دی نو چی مال دی گٹلے دی نو دا مال مونگ دا غی پیسو غلیو تا چی جلتا زیل دا دخوا پیسی با اگوی ما وی چی کسوی ورسیل تا پرتی دی فلان کی زیکی اٹول استاس شو او چی مدینی منوری تراغی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترا پاس دو غالی والا ورکلا ورتوی ربی حل بیع ابا یحیا او دا آیت دا غب بارک نازل شو ایتا گٹا اکڑا آیت دا نازل شو چی ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد زنی دا سی خلقم دی چی خپل زان پا پیسو علی دا اللہ دا رضا دا پارا خپل پیسی ورکی خزان ازا دی پیسے مطلب ندے پیسے چی کما گٹھلی وا اگر ورکڑا خزان پیغمبر لرا ورسو دا ایمان تقاضای پورا کنن زان پا خپل پیسو دا خلقو نوا پا خپل پیسو ازان واغست اس دین دا پتو لگی دا چی اسلام دا تسلیم کرا اور دتا وی فقیری تو وی دا غریب دے نو اسلام دا تسلیم کرا اگر چی دا کافر چی دا عقیدہ دا دا غلط دا دا دے چی دے مکی پس مکی قابض دے دا غلط دے دے خدے پا قانون کی دا اللہ پا ثابتہ کی دا غلط دا خو عملا معروضی حقائق دا دی چی اس دا غال تا قبضہ دا او اگر دے مہاجرین دا مال قبضہ کرو چی قبضہ کرو دا تا اس تا مالدار نشے ویلے زکر چی دا سر مال کم دے مال خو قانونا دا دا وہ خو اس خود دا سر نشتا کنا اس خود دا ناغا واغستا دا سے دے معروضی حقائق پا بنیاد بان اسلام بیا پا معاہدہ کے دا تسلیمی چالا کہ آو ٹک دا زدہ نمانم اول زمان عقیدہ خدا دا چی پا ہندوستان بانے زدہ من موہن نظام سنگو منم زدہ پا دا خدا نظام منم زمان بانے زدہ خدا ہندوستان زمان کم جماعت دے نبا جماعت کے زدہ ہندو سنگو منم پا جماعت کے خبازہ منم چی آگا سنگو پا کی جائے کہ اللہ اکبر والے ورزی لیکن چونکہ معروضی حقائق دا دی چپا ہندوستان دا منموہن حکومت دے معروضی حقائق دادی چپا دا اوباما پا امریکہ حکومت دے معروضی حقائق دادی چپا فرانس مانے دا چا دے او پا جرمنی دا چا دے او پا سپین دا چا دے او پا اٹلی دا چا دے او پا برطانیہ دا چا دے او پا سویڈن دا چا دے دا معروضی حقائق دی لہذا دے دے اولنے دفی زمنی دفع دادا چپا دا خبرہ پا تصور کی خوبہ ساتی جزمہ کا خدا اللہ دا خدا دی باغیان و عملان اس قبضہ دا او دی باغیان نبا دا قبضہ غستل غواڑی لیکن عملاً دا معروضی حقائق دی جدا غی سرت دا با تسلیم ہے چی آو اس پا دے بانستا دا دے قیادت دے اس تا حکومت دے اس تا پہ اختیار دے نو دا خبر با تسلیم اول غاری پا دے حیثیت چی دا معروضی حق پا دے حیثیت نا جدا دا حق دے پا دے حیثیت دے چی شریعت واقعی دل دا حق ورکڑے دے چی واقعی والا حق ورکڑے دے نبیہ بے مسلمان تسنگوے چی ورزا پہ وائی لتی دا خلق ہوئی کہ نا وہی دے فرعون وہی دے پلان کی شریعت حکومت خدے ورکڑے دے خبر نکوم دلتا خیر دلتا ذہن صفائی خبر کم او کمالا پاٹو او دا قسم خبر ہو کرنے بیا برانا مرگری خپشی بیا چیزو بلا خبر کم بیا غم ناوری دنگا مسلمانانو کے ہو غم دارے چی با مولی خبر ہو دنگا خپشو کنا نباس وہ یار غرمی رٹا کے در ہے دے نیورا من کخم خبر کم نیورا یا دے وجنہ انوے ہو عام خبر کم یہ سڑے وہ یار دا خدا خدا پاک وقت دے زکے والا حکومت ور کرے نما بیا ورطوی چی دا فرعون لچے ور کرے او نمرود لچی ور کرے ہو دے بارے کنے سے خیال لے نیم خواہ خوزے کے والے ور کرے نا فرعون پا زمانہ کہ موسیٰ علیہ السلام ہونا موسیٰ علیہ السلام لے لو ور کرے ہو فرعون لے ور کرے نا سمت لب دے موسیٰ علیہ السلام نے فرعون زیاد خواہ خواہ دے نمرود پا زمانہ کہ ابراہیم علیہ السلام ہو نا ابراہیم علیہ السلام لے لو ور کرے ہو نمرود لے ور کرے ہو نا سمت لب دے چھے ابراہیم علیہ السلام پا مقابلہ کی نمرود زیاد خواہ خواہ اور قرآن وی ان آتاہ اللہ الملک ان آتاہ الم تر الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک دا سرین خبر ہے ابراہیم علیہ السلام سر بے جگڑ کولا دا اللہ تعالیٰ پہ اختیاراتو کے جنگ کو
او وجه دا و نشپا که پده وجه و چه ان آتاه الله الملک و اللہ تعالی و لحکومت ور کرد نماؤ تے چگورا اللہ تعالی و لحکومت ور کرد نبیا ما توی چه اللہ و لحکومت ور کرد دینا بس بیات قلاری گئی ولینا میں بیات موسیٰ علیہ السلام ولینا قلاری دا اللہ و لحکومت ور کرد و موسیٰ علیہ السلام توی چه وردم و پر سر دل کوام موسیٰ علیہ السلام دا ورطلو پا وجه خوب داگا پا سر دل کان نماری جی تب دے مو آیا چی اللہ تعالیٰ سکی پا دے و آیا چی اللہ تعالیٰ تا توی چی تب سکے غم دے مسلمانانو دا دے جزان پا دے خبر نپویی چی اللہ سکری دی یا خود اللہ تعالیٰ کری دی یا خود اللہ تعالیٰ اختیارو خود تخو بندے تا تے سویلی چی تسوکا نو تا تے داویلی سنچی موسیٰ علیہ السلام تبیلی چی اذهب الی فرعون انہو طغا زپر فرعون پس زکر دے سرکش دے او پر کپرے والا دلکا اور دلکول مطلب جواز دانا دے جلتا ہوتا کنزلو کا دلکول معنی دارا جو سم خبر ہوتا کہ وہ قلارے گئتے ماں دے با لگیئی دے با گڑی وڑی وی تم دخمل خبر نمو قلارے مطلب دقا خبر کوا دا چکے مریض دکر انداو توائے خوش آلے پا حالت کی موائے و دا خبگان پا حالت کی دا اولنے دفش ور اسلام کرتے پی پوئی شوئے دا بین الاقوامی دفع اولنے دے مدفع دادا چی اللہ رب العالمین پخوان نور قومونا اغیل اختیارات دا دنیا ورکڑی او دے اللہ پا نزبان دا غی اختیارات لکا پس زمانہ کے دا موسیٰ علیہ السلام قوم دا عیسیٰ علیہ السلام قوم اس دا قانونی دا طول دنیا دا پارا قانونی اختیار دا امامت اللہ رب العالمین دے امت مسلمہ لورک قرآن بھی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا مومنانو اس قانونی امامت دا دنیا ستاسو دے دے یہودیانو ندے دے عیسائیانو ندے او دا بل چاہو خود ندے ندے خو اس قانونی طور دا اللہ پا نزمانے قانونی طور لکہ یو عدالت تالے فیصلہ ہو کی جا لکہ پا دیزمک جستا استاد فلان کی سری بمان کے جگڑا ہوا نو قانونی قانون دازمک تالہ دار کر دین بعد بیا دویم خبر سے پاتی کی گی قبضہ غستل دا غیب ازان لے پراسس دے نو اللہ رب العالمین دے امت مسلمت ہوئی چھ دے طول دنیا دا امامت دا مقام دا اس ماتا سلو در کر اس دے خبر جو دے طول دنیا قبضے دا غستو دا پار دے اس شابے طول روالے او دعوت روالے قرآن روالے او کردار والے او پا دی طول بانے بدلار نا خندان مندان لرے کوئے او که خندان نو نو دا قرآن دے او دا دین دے او خلقو تا بیانوا خدا مانا نہ دے جی سوک دے بیا پدا را کی خندان پیدا کی نبس بیا بے جی زیر نبس چی تی نمانی نبے وے من نا کہ سوک منی ہو کہ سوک نمانی زخ بے وے جائز امامت دا دنیا دا دا امت مسلمہ لے دا دے مذابطا دا او امت مسلمت اللہ تعالی ذکر ہوئی جی تاسو دا دے خبر جعلناکم امتا وسطا تاسو لے چی ما کم فکر درکو کم نظریہ میں درکڑا کم عقیدہ میں درکڑا کم دین میں درکو کم قانون و ضابطہ میں درکڑا دا دا ٹورن بہتر ضابطہ دا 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 اسلام دا نظام دا بالکل دا اعتدال او دا توازن نظام دے اسلام ہر خبر جدہ دا انتہائی متوازنہ انتہائی دا عدل انتہائی دا انصاف او انتہائی دا پوئے او دا عقل او دا فهم خبر دا پدے کے اونچ نیچ او پدے کے سو کمے زیادے پدے کے سو نقصان نشتا پدے تلے کے سو پارسن نشتا دا پدی کے دانش ترے چھے یو تا تخپل حق نہ زیاد ملاو دے او بل تخپل حقم پورا نہ دے ملاو دا امت وسط دے خیارا عدولا مزکینا بالعلم والعمل دا غورا ہے تاسو تاسو دا عدل او دے انصاف علم بردار ہے پکار دار ہے دا دنیا امتنا اگر تاسو تراشی او تاسو تا ہوئے جزمون فیصلی بتاسو کوئے اس دے کہ استاسو کردار تا ضرورت دے استاسو کردار دا سے پیش کے قانونی ثابت ہے قانوناً دل ما اختیار در اگر نظام میں دل در کر کم نظام پہ وجہ پتا سو کہا اہلیت پیدا کی دا, دا نظام وارے زن کے دا اہلیت پیدا کی لیکن وہ سرے ہوئی تالما ٹوپک در کر شاب اداغ دشمن دے اداغ ہندو دے اداغ روسے رے اداغ چینے رے اداغ تاثر دشمن دے استاد جمعہ تروان کرے اولا اس تر ٹوپک پہ چلے اولا نہ پوئے گی یا تالے داغی چلنے یا دز میں یاری گی تو یا رکھ دز میں ہوگا نظر میں رپی کی گورے او چی نہیں نم نو سچل را باندھی کی
دا بیا ستاغل ته چې ته یینه ته لټینګې نه او ته داس ته لټینګې نه او نه داغه طرف غولې برداشت کولې شه نه دې طرف ډز اورې دې شه نو ته په خو ته بلاش کې درکړ کتاب ته له بلاش کې درکړ دا کتاب والا فته به نزان پویا او نه به بل پویا ولې نو امت مسلمه ته الله تعالی قانونن دا اختیار ورکو دا حق ولا ورکو اوس دې امت مسلمه کې چې پچا کې دا اهلیت اگر دے قرآن اور دے سنت پر نتیجہ کہ اگر اہلیت ثابت کنو دنیا اومن صحابہ کرام تاسوینے صحابہ کرام چی اگر صحابہ کرام صرف کم علوم از دکڑو اچھا دارا تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو علوم از دکڑو دے قرآن اور دے سنت نے علاوہ دا اگر دے علم سر چشمن اور سوا اس انتا سے تپتا دے دنیا کے عمر لاز پر برطانیہ کے عمر لاز پنار رہے کے عمر لاز دی عمر لاز عمر لاز اگی ست ہوئی نو عمر قوانین ست ہوئی اگر وہی چاہے کہ پروٹوکول بنائی یعنی تا صبح حیران سے پدا ناروے پدا کا تلفون کی جدا کم ملکو نہ دی کنا پائے کہ پا عمر لاز مانے دا پروٹوکول خلاف یو ضابطہ دا چھے بھئی داخل قسم خبرہ تبا کہ وزیر اعظم شے تبا کہ گورنر شے نو تا تبا پونگی غگی گی شاہتا و مخیتا بچے لکا ہٹو بچو فلان وہ زمان پشان سرائے دا خدمت دا پارا لتتلے سے ہٹو بچو دی پکی دے دے پروٹوکول دے نفتا چھ بھائی دا قسم پروٹوکول دا پارا ضروری نہ دے اگے دیتا عمر لازوی دا عمر قوانین دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ 1400 سال بعد ہم دا غپا نم سے ضابطے یادی گی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنیاد سو دا علم اگر دا قرآن دا سنت دین علاوہ کا سجد کرو کم جائے کہ تجربہ کرو چرتا ٹریننگ لت لے ہاں چرتا ریفریشر کورس لت لے امریکی تا برطانیہ تا جرمنی تا فرانس تا فاق زمانہ کے ذات تبہ یار امریکہ و برطانیہ خونہ وا نمائے نا نا روم و فارس خو کنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چرتا ریفریشر کورس لت لے چرتا روم تا فارس تا جتا سو حکومت سنگا کہوے جزم دن لک چلی دکم ہم دا حضابی تا والا قرآن و سنت نا دائی تا تا ویلی دی چی امت مسلمہ بیا چی پا کم زیک دا سی خلقی نو تو گورا که نن نی نو سباو که سبا نی نو بلورد خلق پاگی بانے بیا اعتماد کئی پا علاقہ که یو سڑی ما تا دمائی و دوست ما تا یوی پنجاب کے اغوی زم پا علاقہ که یو سڑی دے بلکل سپلے گنڈی حالان که دا سپلو گنڈلو والا تا خلق دمرا پا عزت پا نظر بانے نگو خوی لوی لوی سرداران او چودریان چی فیصلہ کئی کنا وہ چیرا جی پدے خبر سوک نہ پوئی گم داغ سڑی تو ہوا ہے جتا سوراش چراش او چراش نو اگے پدمر احترام مانے ال تکی نہیں قدر یو کی وہ یرا جی دا فیصلہ دا دا فیصلہ خوب پتا کی گر بل سو خدا نشی تو دا مو آیا چے زمن مفتی سیاح الدین کا کا خیال سے اللہ تعالی دیو بخیر رے عالم مدیر رے عالم مولانا مودودی چے تفہیم القران تقریب رونمائی کو نو مفتی سیاح الدین کا کا خیال سے بول رہا وقت نو اگے بڑا خبر کولا اگر بوی خلق وی چہ دا علم قدر نشتا بے زرم جدا خبر خطا دا بے زرم چہ علم نشتا اور چہ فر علم خلق قدر کئی تا سوزان کہ علم پیدا کے نو تاس تبیا گورے جس تا سو قدر خلق کئی کنا کئی او دا چکم خلق وی چہ علم قدر نشتا دا زکہ جے اثر علم نشتا او یا اگر علم غلط استعمال کئی نو کہ پیو معاشرہ کے پیو علاقہ کے یو یو سلام دا سرا پیدا شی لکہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام یو کسو غلام و خرشو پا مصر کے دا غلام پا حیثیت تلے خدا آگا اخلاق خدا آگا کردار آگا دیزی تاورا سو چاہ آگا دا مصر پا تخت کے ناشتا خدا سے فوجون خونو دا سے پا یو علاقہ کم دا کی دیش دا میں دید پارا تا تو ہوئی دا لے اسلام دوے مدفع چی امت مسلمت قانونا اللہ رب العالمین دا حق ورک اس دا حق بتسنگ حاصل ہے نتزان دا دے اہل کا دا زان دا اہل ثابت رول دا پارا و پتاس پتا بانے بس سو ذمہ دار ہے بدر بانے راضی اگر پورا کہے نا اگر ذمہ دار ہے بس دا عقیدی ابدا اخلاقیات ہوئی ابدا کرداری ابدا عملی اگر بدا سی جتا بانے بس ازمائشون کی گی پاگا ازمائشون کی بتا پورے نو دا دا امت مسلمہ حق دے چا اگر پٹول دنیا کی دا دا اسلام بین الاقوامی وصول کی دا دویم نمبر وصول جی پٹول دنیا بانے دا اللہ رب العالمین پنزبانے نمائندہ امت چرا آگے تو دے امامت حق ملاو دے آگا امت مسلمہ دین بعد دے امت مسلمہ کار سے دے نگر دے امت مسلمہ کار دارے چا دا با دعوت الاللہ کر دا دعوت لارے چا بندول حق پا دنیا کی نشتا نوری خبری پا خپل زے کی دیشی
دا نشی کے رے چھے دا اللہ رب العالمین دین تا دا دعوت لارے دے سوک بندی کی سوک لار بندی نو آگا لارے کی بیا با مونگ دا خاندان نبرداشت کو دا امت مسلمت را دے خبری فری ہینڈ ورکڑے شوے دے تاسو با دا دنیا چھے سمر گھٹ تا رسیدے شے جی سمر دنیا دا حاجی آگا چھے اللہ میں اقبال سنگا وہی کہنا دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے اور بحر ظلمات میں دوڑا دیے گوڑے ہم نے تو یہ تو خبر بنا حضرت عامر ابن ربیعہ دے کا سوک دے رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی آگا پر مراکش کے لئے مغرب طرف تلال کنا نو آل تیبیا پر سمندر کے پر بحر ظلمات کے دا اخپل اس وردن نکا دا اخپے ورد دا اسے پکے ورد دے دریاب تے ورد سمندر تے ورد کز کن اور بے لا سی چک رو بے خدا پاک ردیزے پورا دا زمک ما تمعلوم و ادا میں قبضہ کرا ستا دن میں پکے غالب کو او کما تا پتہ ہے جرے سمندر نا قابل از مکشتا نبی از پر سمندر کے ور دا اس میں پکے اسیں ور ڈوب کرے دا پسا پا ورتم کما تا پتہ نشتا نہ تو وے چوں گور ور تے اگر تا دا پتہ نہ وچا پا پکے ملا با جڑی رشتا ما ایتو دا یا دے سب تنن پ انگلینڈ کی اوکلے وخے می دپے یوزے کتلم دے مسو پورا نا پورا غیر نہ ير دے پ یوزے کی ذرا وانے ما پ گاڑی کی چ می کتل یوزے کے بورڈ لگے دلیو نو اگے یو ٹاؤن ورکوٹ ہے کلا ودا کہ ٹاؤن نمو ارت اینڈ ارت اینڈ ان دزما کے اخر نما ورزر تو خاندل میں ورتے دا بس پورے دی خبر جن دزما کے اخر دا ہے کہ اخوات سمندر نہ کا کناڈا مشتا او اخوات امریکہ مشتا او لیا دنیا تے پرتا دا وسم نم دا ارت اینڈ دے دا ہوئی کنا دا ہو پاگ زمانہ کے دا صورت حال اور اس تو بیا علوم جاتی گرو رو بیا مسلمانان تے پتہ لگے دے سنگ چل لے بہرحال ہمارے خبر مطلب دار ہے کہ دا دعوت لار سوک نشی بندہ ولے دا بلا مقتب دے امت مسلمہ سر زمنی طور دا خبر زین کے کی نو دا دعوت لار بسوک نبندے او بیا دا دعوت طریقہ دا سیدان پدے کی زمنی طور پدے دے ما نکتہ کی دا زین کے کی نو چہ دعوت طریقہ دا امت مسلمہ دا پارا دا چہ دا سر سڑے نو آگا تباول دعوت پر کے دا سر سڑے چہ کمی دا علاقے سردار دے آگا تباول دعوت پر کے دے علاقے بادشاہ دے اگر تب اول دعوت ورکے تاس تما بل اور خبر کرے ہو یو سوالم رشتیا دما پتا سو بندے قرض دا یہ جواب کو مال چارا نہ کر سوال تاسو تے یاد دے سو سوال چا تے یاد دے ہاں اصل خبر دا وا چ تاسو تما ویلیو چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چ ہرا کل تسڑے لے گو اور تے وی جلال شاہت دعوت ور کرے اسلام نو پدیلا رکھڑی خلق برد سر ملاو شیو نو پدے لارے کہ نہیں یو سڑی تے اسلام دعوت ور کرے او کہ نہیں ور کرے تو سمال جواب نہ دے رہا کرے او کہ دکا سڑے بے گالے مڑی سار دے دے پخوا تیر شو دے اسلام دعوت ولے ور نہ کو بے گالا اگے بے کلمی مڑ شو جنا جہنم تلا نو دا گناہ دے چا شو او دو سر بے گا میل مو او دو ولے دعوت نہ دے ور کرے او کہ دو ولے دعوت نہ ور کرے نہ دے بیا ہرا کل تر سے دے پسو می اشتے کی لشکالا کے برا سے دے لے بیا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی دے ہرا کل تلے گلے دا طریقہ رہے اسلام چہ دعوت بچا لے ورکے چہ سوک داغے علاقے او داغے وطن او داغے ملک سربراہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مال تو صفا خبر ور تکڑے دا اگر ہرا کل تو پائے کہ ردے جواب موجود دے اگر سدے چہ تاس تماوی چہ خط ما یاد کرے دے نبی علیہ السلام چہ خط لے گلے اگر حدیث دے اگر دا چہ فَإِنْ أَبَيْتَ كَزَمَا دَ اسلام دا دعوت نمانے نو فَإِنَّمَا عَلَيْكَ اِثْمُ الْيَرِيسِينَ بیاد اللہ اسلام دے خلقو گنا پتا دے ستا پا دے وطن کے جکم خلق بے کلمی جہنم تجد آگے تپوس بخلیستا نکی مانا بے نکی کنی دے خواہ شدی جزا دا خلق پوئی کم یا تپخ بلا مانے دان پوئی کم دا خلق پوئی کم او یا چی نشی کم ویلے نبیا دا تخ پرے دا بیا دا اسلام دعوت دا مدہ اسلام دعوت بیا برائے راس اگر چاہتا دے چکم سربراہ مملکت او دا کار بسوک کئی نتا تمائے بدیم زان پوئی کا چہ دا کار بفرد نکئی گوری پہ اسلامی حکومت کے دا فرد تعلق با دا فرد سر خوئی خو دا فرد تعلق با دا بل سربراہ مملکت سر نئی دا دے وطن ہر یو یو وطن تا دے خبر حق نلے حاصل چا اگر دا بہر دنیا سربراہان ہوتا او فوجی زمداران ہوتا او گورنران ہوتا او دے اسمبلی ممبران ہوتا او دے تخطون لیکی او اگر دا سر رابطے کئی دا حق چاہتا حاصل لے دا حق اگر چاہتا حاصل لے چی دل تا دا اگر کم سٹیٹس دے نو اگر بد اخپل سٹیٹس مطابق اگر تا بخط لیکی سربراہ مملکت بسربراہ مملکت تا خط لیکی زدانہ میں مجھے کو تا چاہتا اسلام دا دعوت دا پارا خط لیکن تا دا گناہ کارو
خدا ستا ذمہ داری نہ ہوا دا ذمہ داری دا کا چاہوا جس وقت سربراہ مملکت ہو پدی خبر ازان پوئے کہ گور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صلح حدیبیہ نمخ کی یو بادشاہ تا خط نہ دے لکلے دا صلح حدیبیہ نمخ کی نبی علیہ السلام دا دنیا یو حکمران تم خط نہ دے لکلے دا ولی اور چی صلح حدیبیہ وہ شونہ بے 120 حکمرانان تا خط نہ لکلی دی دا زکر جسو پوری صلح حدیبیہ نوشوی نو نبی علیہ السلام خوبا مدینہ منورہ کی حکومت وہ خلاچا تسلیم کرے نو اللہ کا وہی دفلان کی حکومت وہی چاہو تسلیم کو ہاں حکومت جوش ہو کا نا پاکستان جوڑ شو نو چاہ تسلیم کو چاہ تسلیم نہ کو اسرائیل جوڑ شو پاکستان میں زین تسلیم ہوں نہ اسرائیل پاکستان نہ تسلیم ہوئی اور پاکستان اسرائیل نے تسلیم ہوئی ڈیر خکار لے جنہیں کئی تراخر پورے منگ نے تسلیم ہو نو دا سے یو مملکت چسو پورے عام ہو دنیا ملکوں تک او خاص کر چھے دے چاہو سر دے ٹورو نا اولا نے دشمنی او غی تسلیم کرے نئی لکہ مثلا پاکستان او بنگلہ دیش نیم شو مشرقی پاکستان نیم شو جدا شو نو سو پورے جی پاکستان نو تسلیم کرے نو اگا پورے باقی دنیا تسلیم ہو لسو فیدہ نو ذکر دلتا تحریک چلے دے مونگ داوے چیئے را مونگ پا وقی ما شمانو پا دیر نپوی دو خبر دیواری نو راتا اسم یاد دی کہ نا منظور بنگلہ دیش نا منظور تحریکوں ما شمانو خبر دیواری نو آگا لکل راتا اسم یاد دی چی بے دیواری نو بدا مونگ دے مرگر دے لکل کول بنگلہ دیش نا منظور تحریک نو دا گورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی سو پوری پا حدیبیہ کی دا مکی خلقو منلے نو بحیثیت سربراہ نو تر اگر پوری نبی علیہ السلام دا دنیا یو حکمران تخت نو لکلے او چی پا مدینہ پا صلح حدیبیہ کی دا مکی خلقو تسلیم کو دے عمر اللہ چی آو تیو باغی نے تیو مفرور نے بلکہ مدینہ منورہ یو ریاست دے او دا غیت باقیدہ سربراہ ہے او تا سر مونگا باقیدہ معاہدہ کرو نو دنیا تا دا ثابتہ شو چی آو دا مدینہ منورہ دا ریاست دا دا مکی خلقو تسلیم کرو دا غیت بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیار دنیا بادشایانو تخطن لیکل شروع کرو تر اسلام تاریخ گورا سیرت گورا بلے زان پو یوا در اسلام بین الاقوامی اصول دس دکول غواری سر زین پرے بانی کلاوی کی پتہ لگی دی اسلام ستا ہوئی دخل کو پا دماغ گر اسلام دا سے تصور پروب دے لگر جب پرے او گوٹ کی چیتا تکی اور کوٹے ہوندے سے شیئر پروب کی چی بس اندے دے گوٹے ور اڑے او بدکار خراب داد دوے مذابی تشو درے مذابی تب یاد آدھا چی دا غی تفصیل مونگ مخ کے بیان کرے چی اسلام جبر نمانی اسلام دعوت خبر ہو کئی خو جبر خبر نہ کئی پس زور بانے اسلام نسوک مسلمانی او نہ مسلمانی او ایمان دزور شے دے خو ورسر دا خبر زین کے کی نوا چے اسلام جبر برداشت کئی امنا خلق دا یوا خبر ہو کئی چے اسلام جبر نہ کئی خدا دوے میں خبر بانے خلق زان نہ پوئے چے اسلام یواز دا نا چے جبر کئی نا اسلام جبر منی امنا اسلام پا دنیا کی دا خبر نہ تسلیم ہوئی چے بل چاہتر دے خبر حق حاصل لے چے آگے پا ما جبرو زپ خپل جبر نکوم زما عقیده دادا چې زخ خپل عقیده په چا باندې په زور نه منم نو زه دام نه برداشت کوم چې بل څوک دې په ما باندې خپل عقیده په زور باندې ومني او د چا نه حق خبره پټول د چا نه د خبرې یو پهلو و تخکارا کول او بل پهلو ته پټول دا جبر دی دا استحصال دی دا په عدالت کې ولې د مدعي او د مدعي د دواړو نه تپوسونه کیږي د مدعي وکیل د مدعي په حق خبره کوي د مدعي وکیل د مدعي په حق خبره کوي یک طرفہ فیصلہ پا دنیا کے سر اڑو منظور نہ اس عدالت دے خبر اجازت نہ ورکے جی ایک طرفہ فیصلہ دیوش یہ طرف نہ دے سڑے یہ دبل طرف نہ دے نہیں فیصلہ دیوا اور ولے دا کم قسم عدل لے اسلام دا نہ مانی اسلام دے اجازت نہ ورکے مدا درم اصول دے اسلام کہ پا دنیا کے پا کم گھٹ کے چی دے اسلام دے مسلمانان وس نہ کی خواجہ دا خبر دا وچ وس دے مسلمانان کی کہ اسلام جبر نہ مانی دا خبر اسلام نہ برداشت کیجی پہ یوزے کہ مسلمان جبر کی گی دا مسلمان نہ دا کافر پہ بچی چی بالکل دا فرعون بچے ہی کنا او اگر تر خبر یو پہلو بیانی گی بلو تن بیانی گی اسلام دان نہ بنی دا نہ برداشت کی دا نہ جدا مسلمان نہ دا بچے اس رضیاتے کی اس انسان دا نہ ببارک اسلام دان نہ تسلیم ہوئی چی دا تا دا خبر یو پہلو بیانی گی بلو پہلو بوتن بیانی گی دا جبر دے نو دا جبر اسلام نہ برداشت کی دا درہم خبر اشک سلورم خبر دارا چھے اسلام دا معاہدو دا پابندے خیال سار اسلام دا وعدی او دا معاہدے دا پابندے پا سختے سر قائل لے
دا چی دا خلق وی چی وعدی ستا وی و معاہدی ستا وی و پا کم قرآن کی لکلی و پا کم اسلام کی لکلی دا لاندری دا دنیا لال خبر نی اسلام ازدکڑے نی دا سر اسلام دا معاہدی دم را دیر زیاد خیال ساتی چی گوری نبی علیہ السلام جی پسل حدیبیہ کی معاہدہ کولا نو پا دا غورزو کی بیا سوک را گئے حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سہیل زویو او سہیل دا مکی سفیرو دا نبی علیہ السلام سرے معاہدہ لکلا اور دا اے پرے اتکلو کے تڑلے او پا بیڑو کے او پا زنجیرون کے دا غدے چی پس طریقہ بانے را ورسید زخمی زخمی او دا خدے پیغمبر را دے ظالمان نم اخلاص کا شرمخان او لیوان دی نبی علیہ السلام میں دا جوان بمال را کے سہیل تے دے سہیل وی دا دا ندر کم وی مون معاہدہ کردے نبی علیہ السلام میں گورک معاہدہ لا دسخط ندی شو وی نلکلے خوندا وی گورا دا را کا دا جوان را لے آگا وی ندال ندر اور نبی علیہ السلام اگر تویزا صحابہ کرام اور تلینی نینے کے دے دا توری دا سے راویستے کہ سنگا دا خپل مسلمان رور دیلے ورگو دے دے حالت تا گورے نا دا غی پا والو والو بانے زخمی زخمی نبی علیہ السلام میں اللہ باک بدل اس اللہ رو با شخ معاہدہ نماتا جا اللہ بدل اس اللہ رو با شخ اور پائے کدا معاہدہ وشوا چکا سوک مدینی منوری تا زمون در تلل نمون تا بیرا واپس کے صحابہ کرام دا پار خدا دے رگران ہوا اگے با نظام دا تفصیلی بحث اس دے وقت کیسا کہنا کم جزان لڑے رہ اگدہ مسئلہ دا رسول حدی بید بیا دا گا دے چی مدینی منوری تا یو سلے را گئے حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینی منوری تا را گئے دا مکہ معظمینا مسلمان شو درے ورز پس چی گوری دا مکہ نا پس دو سلی را لے و توی دا خدے پیغمبر خط والا ابو سفیان ورکڑے رہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دو سړو ته زمونږ د معاهده مطابق سړی را واپس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته دی سره به زیوس هغه وی دغه پیغمبر دا خو به مې بار ته په کوپر مجبوره کوي وای مې ټکې مې زنجیرونو کې چولم تړي مې او په ډېر مشکل ته راغله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ما معاهده کړ زه الله پاک به سلام او ماشي الله به مدد کی ضرورت دعا کولای شي خو زه دا نشم کولای چې معاهده ماته کړ معاهده نه ماته آغا بیا دی روان کرد تغیل ایرے ما دا روایتون مختلف و قطر روایتون پاکی مختلف دی بہر حال تغیل ایرے و روان کرد ایرے دی خودے دقتا چی ورس ایرے ذو الحلیفی تا دانن سبا چی مدینہ مراوری نخلق زیو احرام تی تڑی اللہ دے مون بار بار بوزی نو آلتا چی سڑا احرام تی ریل وی جماعت تی دقتا شمی نن سبا ورطا ابیار علی وی پخواب ورطا ذو الحلیفہ ویل دقتا چی ورس ایرے بس دا دوالا کسان دو شو دا دسر چکم دی یو روایت کی دارا اگلی دی چی دی ویخو او دو تاوی چی دا تورا مراکا دا سنگ تورا دا او بل کی دارا دی چی نا اگا دے تولے و اگا دو پس طریقہ طریقہ پانی راواغستا اگا تورا پا دے خلکی او پا دے خپلو اتکلے او پا دے لاسونو پا پڑو بے تولے و پا غی دا سر اخکل را اخکل را اخکل آخر اگا پڑی پرانستے شو او تورا چی راواغستا دے یو نخوی دا کپرے والو دا ولا او دا بل چی رائخ شو نبت بل لار خی بیا ونن نبی علیہ السلام خال رامن ڈکڑے کافر ہو دما کے وہ پدے پودے جو پناہ دے خوبل نشتا او دار ہے جدا ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ پس تور پلاس را روان نجرا اور سے نبی علیہ السلام تو وچ پناہ را لرا کہ نبی علیہ السلام نے ولی سی چلے وچ اگر زما یو مر گرے مر کو گتی لخ خور خور اخلاص کلم نبی علیہ السلام نے دیکھ زما کا نشتا رہ سی تی وچ نیو کتا وچ نیتا تاسو دو وے او غدر تا یو او تڑلے مو دے کہ زما سکار نشتا آغا بے دخدے پہ ہمبر زر دے نو عالم خوچ ما تصور نو اینو زر دیدن زمہ یوازی خوچ ما تصور نو آغا بے نبا مدینہ کے خطا تصور نشی ویلے آغا سرائے خوٹ اللہ علیہ و نبی علیہ السلام ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ تخو بدل تک مدینہ کے نو سیگی تا تخو بدل تی اجازت ندر کو آغا دا سے زمان پشانتے وی بچے زستا را پاتے نو زم دبل جنڈا خی جو ما پھر گے پہا برا بان نو آغا وطے جتا مانا پرے دے بس بلا سمالتا کی رہے سمندر پرالا والتا کینا سمندر پرالا وکینا نبی علیہ السلام یہ زد مدینی نوزا آگا چی ویست آگا لار دا سمندر پا غالا بانے پا یو آزاد خطہ کے سا خطہ دا سے وجہ دا مدینی دا ریاست نازاد ہو آل دا لار دا سمندر پا غالا کینا زان لے جنگل جو لکلا میان بینی ولا و خرد بے خدے بے یادا و منزن بے کول دا مکی خلقو تا جی پتہ ہو لگے دا آگا زین اویا کسان چی آل تا تڑلی شویو اغیر یو بل سر رابطے ما بیتے ہو کرے او دا غدی چی اویا کسان و سر برابر رالل نبی علیہ السلام میں مدینہ کے حمزہ پر ایدم بس ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے دم آدل تزان لور کوٹے حکومت بل جوڑو نو آل تزان لور کوٹے حکومت بل جوڑ کو دا میرا دید پار در توی چھ دا نبی علیہ السلام دا معاہدین آزادو
زکه دغه علاقم آزاد وا او پدې ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ باندې د دې معاهده سره پابند دي نو رستو بیا یو ډیر اهم خبره ده، خدا به وخت دومره نه جز پاغه تا پوي کړ چې اسلام کې دوه خبرې دي، یو ته وی دینی اخوت، بل ته وی ولایت. دینی اخوت دا رہے جدہ دنیا ہر مسلمان زما رور دے، خو ولایت مانا دا رہے جدہ زما چکم وطن نے رو دے، وطن چکم شہری حقوق دی اگر ہر مسلمان دا پارا ندی، ظاہر خبر ہے دا پاکستان چکم شہری حقوق دی اگر ہندوستان دا مسلمان دا پارا نہیں شکے دے، دا پاکستان چکم شہری حقوق دی اگر برطانیہ اور امریکی دا مسلمان دا پارا نہیں شکے دے، میراث دے او بل نہیں شوڑے دا اگر دے شہری سڑے چہ دا پاکستان شہریت ور سرنی اگر دلتا پر ہدو پر منصب دار شریعت مسئلہ دا دانن سبا دیتا سوئے چہ لگا دا اگر دے شہریت دنی پر خیب دلتا وزیر نشے پاتے کی رہے تا ممبر نشے پاتے کی رہے دا بالکل عین دے شریعت مسئلہ دا دا دے صورت انفال مسئلہ دا چہ دا غیر مسلم شہری اگر دے مسلمان ملک دا عہدے اہل نشے کی رہے سو پور چہ اگر اگر شہریت ختم کرے نہیں اور دنی شہریت اگستے نہیں دا دا شہریت مسئلہ بیا بالکل جدا دا معاہدو پابندی پاگا بانے نہیں چکم دا مسلمان دا ریاست نبہری نو التا ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ التا زن ناستو اور جدا مکین ابو کمی قافلی تلی راتی نو نبی علیہ السلام خوتا سے نبی ازا کچھ معاہدو او دیب تنگول را تنگول آخر کار ابو سفیان را گئے وی جوڑل نبی علیہ السلام تا چھ بس دا سے ہوگا جا دا سڑی نبی علیہ السلام میں اخو زی تاسو پوئے گا ہوگا پوئے گا ما فرد سر دی بینی اور نمال تکی نوز زخی نپرے دم دلتا وی مونگ تا پتا دا چی تینا پرے دے خو ایدا سی چلو گا جی دا معاہدے نا بدا کا شک ختم کو چی سوک مسلمانی دا مدینی دا دی راضی خو جی دا کا خلق دا کا زین راضی نبی علیہ السلام میں زکت دا ویچ راضی نو سیدہ دا خو تا ویچ راضی زکو نا میں بس آگی تا ویلہ کا راضی دل دا مدینہ منورہ کے کینے بس حرام کینے ست نا دا معاہدے پابندی بکوے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا رومیان سر اوزل معاہدہ اکلا دا معاہدے پابندی دا رہے دا مسلمانان دا فوجون دلتا دا امن دا معاہدے پا زمانہ کے ناشتی او دا سرحد دے دی امن دا معاہدے مثلا سبا دا سورو در اتوار دا اتوار دا ورد بورے دا مسلمانان و دا رومیان با منس کی معاہدہ دا چی پا یو بل با حملہ نکر خو دا پیر دا ورد نبیا ار یوتن آزاد دے نو دا خالی پا ورز بانے بتا دا سنکے جدی دی جنب حرکت شروع کی شروع کی شروع کی او این یا سرحد تا ورسے گی زکر چی دام دا معاہدے خلاف ورزی دا زکر چی اگر چی تا پخپل منس کی کہے خدا فوجی حرکت دا دا معاہدے خلاف ورزی دا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تر دے خبر پتہ نوا چین اگر تاریخ ختم دون مخ کے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے روم طرف تا فوجین اللہ حرکت ورکو آغزین او سڑے را روان دے چگا چگا وی اللہ اکبر وفاء لا غدر غداری نہ دا پکار دا وادی پابندی پکار دا خلقو بھی سچل لے سوکی چراغ دا دا صحابی دے دا نبی علیہ السلام حضرت عمر بن عمبس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاویہ علیہ سیدہ ورق ویدا سکے وی معاہدہ خو بسبا ختمی کی حضرت دے فوجون اللہ حرکت پر معاویہ نا دا معاہدے پا دوران کی جی فوجون پا کم پوائنٹ مانی دی پا غزے بھئی چی معاہدہ کل ختم شد آگے نا بعد بولا تبیا حرکت ورکے دا خو دا حرکت ورکے وال فوجون دا خو دا جنگ ہے سرا علی مانا دا رہتا خو جنگ شروع کو اور سبانے اور ازم لابا معاہدہ کی دا اور آن حدیث ورتفیش کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ من کانا بینہ و بین قوم عہد چہ چا دا کم قوم سر معاہدی نو فلا یشد عقدتا نو دے دے نگوٹا تڑی او ولا یحل لہا و ندے پرانزی ندے گوٹا تڑی او ندے یعنی معمولی من دے حرکت دیم نکی حتی ینقضی امدوها سو پور جدا وعد ختم شوی نی او ینبغ الیہم علی سوائن او یا اگتا اطلاع نہیں ورکڑی کہ علاکہ ما استا معاہدہ خوری اتوار دے ورد پورا دے ہما دا نن ختم کرا استام لا سزا دے و زمام لا سزا نو بیا علب فوجون لہا حرکت ورکے مجدہ حدیث ہو توی نو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نو فوجون توی تاس واپس شے واپس شے و بیر تا اخپل اگا چکم دا امن دا زمانے اگا پوائنٹو اگا اخپل مرکز تا وغا بیس تا وغا کیم تیرا واپس نو معاہدے پابندی دا دا اسلام اصول دین بعد چکم بل اصول دا اسلام اگا سدی اگا دا دی چھے دا مذہبی مقامات و دا مذہبی شخصیات و احترام بکے مذہبی شخصیات او مذہبی مقامات دا قابل احترام جماعتونا گرجے مندرونا چرچونا او دا حیسایانو دا یہودیانو دا اندوانو دا چا او دا چا
عبادت خانے دا ہر مذہب عبادت خانہ چیدہ اور محفوظ ہے. اس کے لئے مسلمانان تر دے خبر اجازت نشتا چاہ اگر با دخل کو با مذہبی معاملات کے مداخلت کی او اگر با توئی جنام اندر دے روانوں یا با اگر مسلمان توئی چستاد عبادت خانہ روانوں دیر پر یہ ہندوستان بانے نہ سوکال مسلمانان حکومت کرے کم اندر چاہ روان کرے دا شدی وئی جدا رام جنم بومی دے دا دا مشہور جماعت چھے دا اجودی جماعت تے بابری مسجد دا دروگ ہوئی حقیقت کی در ازان لے او قصہ دا دیتا غلط فاہمی شوئے دا دیتا غلط فاہمی شوئے دا چھے دا جماعت دے دا دی پا کتابونو کی لکلی دی آگا کتابونو کی چکم خبر دا دی پا دے ویدونو کی لکلی شوئے دا آگا دا دے رام جنم بومی دا دے دا غا متعلق ندا دا دے بابری مسجد متعلق ندا آگا خبر دا حرم متعلق دا دی پا دے خبر پوری ندی اصل خبر دارا چھے دی وئی چھے دا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام مرکز دے او پا اگا مرکز کے بیا بوتان دی خود مسلمانان دا دعوال جدا جماعت دے اصل خبر دا حرم کئی خود پا دی ویدونہ کی دا کمال لے چھے ویدونہ چھے خبر کئی کنا دا ویدونہ و گرنتونہ دا دا ہندوانہ چکم مذہبی کتابونہ دی وید نا پا دی ویدونہ کی چکم خبر کئی گی دا پا اشاراتو پا کنایاتو کی کئی گی دیر خبر دا غی دا سری چاہ پا کنایاتو پا اشاراتو کی دی اور دا دی عام خلق خو پاری پوئی گی نا اور دا چکم خلق دا دی پا اگا اصل سنسکرت جب مانے پوئی دی اگا بدبخت خدا خلق پوئی نا پورا ای خو یو اجارہ داری جو اللہ کردی دا نو اگا اصل خبر دا دا چی پا دی وی دنو کے بنیادی طور تذکرہ دا حرم دا اور دا حرم تذکرہ پا کے دا دا جدا دا اصل نا دا ابراہیم علیہ السلام مرکز دے بیا پا دے کے خلق بوتان بیا پا کے پائی کے دا بوتان تذکرہ دا بیا پا کے دا تذکرہ دا چی مسلمانان او نبی علیہ السلام برازی او اگر بیا ردین دا بوتان ماتی نو دا دی پا دے ماو کے دا را جدا دا اجودیا دا جماعت دے جدا پا اصل کے پا دے کی بوتانو او بیا مسلمانان راغلی دے او ظہیر الدین بابر راغلی دے او دے اوران کو دلت جماعت جوڑ کو اس خدا خبر آلتا بالکل واضح ہے اس میں اگر خلق موجود دی چاہی چاویلی دی چاہ مونگ لے اگر بوتان راکل اور مونگ دا شپیلالو والتن بوتان حل تکی خود پا دے خوڑی رویہ کی سرا غلی دا پر اخبارات ہوگی کتا سدا مزامین گور اس خوال تا پدے مانی او کلاو بحث روان دا جدا طول خبر دروغ جن دا اگر پولیسو اگر خلقو دا چکم آل تکی دا ہندو مذہب دا چکم تیرورست دا چکم خلق دی دا آر ایس ایس والا او دا نور او دا نور باقیدہ دا دی او ونگ دے لتا اگی دا ویلی چی دا قصدن و آمدن مونگ دا غلطا دا شپی دا دو بجی مونگ ورلو و اول دتوی او بیام دا چلو کو بیام زان سر پولیس مرگری کرلو بیام ملتم حالات دا سکرلو بیام ملتا بود پا پلان کی دے کے خو بیا بل اور تکم دا خبر مشہور اکر چی رازے دلتا کنل کو او بیا اگا بود چکم مونگ التا خو دے و اگا مونگ را برامت کر دا تولا خو ڈراما دا نو اگا ڈرامی خلق گئے او بیا وی دا لیکن مسلمانانو چرت دان دیکھڑی فلسطین کی جی مسلمانانو قبضہ اولا گولا نو آغا عبادت خانے فلسطین نا عیسائیانو کڑی شورو کڑی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبی برا دا خلق چرت روان دی دا عیسائیان چرت روان دی وی آغا وی جی بدداؤ دا مسلمانان حکومت راگے مو دیز نزنو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رازی دلتا راشد وی تاس تبا قیدہ بلکل دلتا آزادی دا تاس تبا بلکل دلتا حق دے پر ایخ پلو گرجو کی جسے کوئے آغا پاکی کوئے ستاسو گرجو تا بسو غد نکی رازی دلتا کی نے تاس تو چا سویلی جزے لیکن چھ بیا دلتا دا یہودیان و بیا دا عیسائیان و صلاح الدین ایوبی زمانہ رالا او بیا پائے کہ بیا غید معاہدو کم خلاف ورزیان اکڑے او کم تاریخ اغتا سو بیا گورے چھ اغتا تاریخ حصہ دا مسلمانانو دی سر سکڑی دی او دی بیا دا مسلمانانو سر سکڑی نو دا اسلام پا بین الاقوامی اصول کی بیا یو اصول داری چھ مذہبی شخصیات دا غدا مسلمانانو پر اخلا کے جبر نشتا کنی دی مسلمانانو پر طول دنیا کے دا سونا ملکونا دی دا مسلمان پنزوستونا زیاد ملکونا دا مسلمانانو دی چہ دا مسلمانان پا خپل منز کی یو قرارداد پاس کی چہ لکا پا اس مسلمان ملک کی با دا اس مذہبی شخصیت تقدس دا بنا پا مال کی گی سمرہ جی مذاہب دی او دا غی مقدس دا قرآن وی کنا وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمِ کم خلقو چہ دا زانا دا خدایان دا رغزن جو کر دی اگی تا کنزل مکوا ای تا بدر دی موا ہے کنزل تا مکوا زکر چہ اگی با بیا خودی تا کنزلو کی نو چہ دا مسلمانانو دا سکڑی وے چہ پا دی مسلمانان ملکونو کی دیو قرارداد پاس کرے وے چہ اللہ کہ پا اس مسلمان ملک کی با دا اس مذہبی شخصیت بے زبی بے ادبی و بے احترامی بنے کی گی سوال نے پیدا کیا دا چہ بیا دا نبی علیہ السلام خاکی پا امریکہ کی جوڑی شیوی لیکن تا سگو رہے
یو طرف تا جمہوریت دعوی کئی او دا علم دعوی کئی او دا تہذیب دعوی کئی او دا رانا دعوی کئی او بل طرف تا ٹیری جونز ہون دے ملعونان او ذلیل قسم خلق چی قرآن سیزی قرآن سیزی تا دا قرآن دا خبر من خبر او کسان پہ پوری کا خبر او کسی پڑے کہ کم خبر استا تا پہ اغیبان اعتراض دے خبر او دا کتاب سر تو دشمنی کے دا علم دے دا رانا دا کہ دا رانا ایخو پڑے رانا دے لانتی چی پاگے رانا کی خلق کتاب سیزی دا کتاب مقابلہ نشی کولے دا کتاب دا خبر جدے دا آگے جواب نشی کولے ناگر آزی او قرآن او کتاب سیزی او دا جمہوریت دے او دا رانا دا او دا او تا اجازت ور کئی دا قسم خبر اسلام نبرداشت کئی دا نبی علیہ السلام بے احترامی دا عیسیٰ علیہ السلام بے احترامی دا حسم تردی چی دا گوتم بدھ بے احترامی سدر وقت بے احترام ہے تو سب دلیل خبر کون کہیں زما دا نظریہ سر اور فکر سرکار کہ مسلمانان ملکونو دا اسلام بل اصول دے اسلام پٹول دنیا کے دا مذہبی شخصیات او دا مذہبی مقامات و احترام دا اسلام خپل اصول دی مخکنه میں احترام کرے دے بیا با احترام کی البتہ دا یو خبر زین کی کینہ وے چہ تو وے چہ احترام کی کینہ بمکم و زمکے بے بوتان ولی مات کر بوتان خمات کریو نبی علیہ السلام دا بے پریخ وے کن نما تے جنا مکہ معظمہ رضی اللہ پار ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ نے وجود کرے ابراہیم علیہ السلام دے قریش منو چ ابراہیم علیہ السلام دا کعبہ رضی اللہ پار جوڑ کرے وا چ کدے دے بوتان بندگی کے ولے خبیا دے عراق نسل رات پلار پھر بوتان بندگی کے ولے کنا بیال تے ولے نہ پاتے کرے دے پلار پر بیا بعد کہ بادشاہ نہ ونے بادشاہ پر سے بدیم نمبر سڑے ہوئے کنا تے دے خبر ابا نظام پوئی کے چ بیا خاص کر جزیرۃ العرب دے اسلام مرکز دے جزیرۃ العرب کہ بدو دین نہ پاتے کہ دا اسلام پٹول دنیا کے مرکز دے لکہ یو رسڑی کوری ایو رسڑی بیٹکی نہ بہ بیٹک کے خود ار میل مکینہ ولا شم خو پکور کے دن نہ پخپل بیڈروم کے ار میل مکینو تما تے جے کم میل مت بیٹک لرا والے نہ گت دن نہ بیڈروم کم کینا وا نہ ما وے نہ کنا کور جدا حیثیت دے تے بیڈروم جدا حیثیت تے دا بیٹک جدا حیثیت مدہ سے پرے دنیا کے یو داس کمرہ دا یو داس زیرے یو داس مقام دے اگر حرمین دے اگر جزیرۃ العرب دے چہ پاگے کہ اسلام دے یو دن نہ علاوہ بل دن نہ برداشت کی اور پر باقی دنیا کے بیا ورت ہوئی چھو اسے گئے پر دنیا کے کافر دن پکی اسی گی ہندو دن پکی اسی گی اگر دے واضح مثال لے چہ ارز ایدہ سے نہیں چپائے کہ سڑے ار چاہتا اجازت ورکو ارز ہے کہ ار چاہتا اجازت نہیں زن زیدہ سی چپائے کہ ارسلی تے اجازت ہی اور زن زیدہ سی چپائے کہ ارسلی تے اجازت نہیں نو حرمین دا سے زین دی چپائے کہ ہاں پدے باقی دنیا کی تا تماوی کہ تدا خبر ہے کہ پدے ہندوستان کے زمو حکومت را گلے نہ سو وکالا من پکم لے کہ مندر نو وران کر چھ من مندر نو وران ولے من خلق پزور مسلمان ولے نو دل دے ہندوان کہ بھئیو ہندو مسلمان پاتے شو یو ہندو بھئی ہندو پاتے شو دا پر کروڑوں نو ہندوان چھ پدے ہندوستان کی گرزی دار دی خبر جنڈی دی دار دی خبر اعلان دے کہ اسلام جبر نہ کئی ہندوان جبر کئی یہودیان جبر کئی عیسائیان جبر کئی چینیان اور روسیان جبر کئی امریکانیان جبر کئی اسلام جبر نہ کئی کہ اسلام جبر کہو دے پدے نہ سو کال کے بدل تا پے ہندوستان کی ہندو نہ پاتے شے دا اسلام بل اصول شو دین بعد یو بل خبر پک زمنن دا او یو موضوع پک بیا بلم دا کا بل زوم کم نو بیا بم وا تا خبر نور پاتے شی لہذا فی الحال پدی زبان بس کو دا آیاتون بم سبا وایو او اگر باقی خبریں بم سبا انشاءاللہ العزیز کو اگر کہ سبانے موضوع بیا ام دے رضیات وسیع دا او بہرحال دعا بکو چ اللہ تعالی زمونگا مدد کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ربنا اتنا